हेलो स्टूडेंट्स, नन زموږ ټاپک دا پرسنټیج باندې دی. دې ټاپک کې به موږ دا کلیر کوو چې پرسنټیج څه ته وایي، کوم ځای کې به موږ پرسنټیج استعمالوو. پرسنټیج د لفظ د پرسنټیج د کنسپټ په کوم ځای کې استعمالیږي، بیا د پرسنټیج د معلومولو طریقه څه ده. د ټولو نه اوله دا ډېر امپورټنټ دی. په دې باندې تاسو ځان پوه کړئ چې کوم ځای کې پرسنټیج، چې په دې باندې پوه شئ وروسته د دې طریقه دا ډېره اسانه ده. د ټولو نه اوله پرسنټیج به کوم ځای کې موږ استعمالوو. نو پرسنټیج یاد ساتئ دا په هغه ځای کې استعمالیږي چې کله موږ د یو سیسټم نه، کله موږ د یو څیز نه سیسه راواخلو، سیسه ترې را جدا کړو، نو هغه ځای کې موږ پرسنټیج استعمالوو. لکه مثال په توګه زموږ سره د موبایل بیټري ده 100% چارج ده، 100% مین فل. چې کله یو څیز فل روغ نو هغه ته موږ څه نوم ورکوو 100%. بیا د دې نه موږ موبایل هم یوز کوو، نو د دې په وجه باندې بیټري کمه شوه، نو د 100 نه 75 ته راله. نو اوس څومره پرسنټ چارج ستاسو لوز شو، څومره پرسنټ چارج لاړو ختم شو، نو 25%. ولې د 100 نه 25% لاړو، نو 75% ستاسو اوس هم پاتې دی. دغه شان که د مارکس یو سټوډنټ دی، هغه په 550 ټوټل مارکس 550 دي، هغه پکې 450 واخیستو، نو اوس دا ټوټل دا روغ و، دا 100% و فول و، دته څومره واخیستو 480 یا 450 دومره مارکس یې واخیستو. نو د څومره پرسنټیج واخیست، یعنی د 100 د څومره پرسنټیج واخیستو. نو دې ځای کې چې کله صحیح سره جدا شي، نو هغه ځای کې مونږه د پرسنټیج کنسپټ استعمالو چې یاره 2% رالو زموږ سره دومره پرسنټ دی واخیستو. د دې نه بعد بیا د پرسنټیج د کلکولیټ کولو طریقه څه ده. هغه ټیک شو، پرسنټیج مونږ ته پته ولګېده چې په دې ځای کې پرسنټیج استعمالو. اوس هاو ټو کلکولیټ پرسنټیج، نو دا فارموله ده، د یاد ساتئ د پرسنټیج د معلومولو لپاره. percentage is equal to obtained divide by total multiply by star मतलब दे multiplication multiply by 100. obtained की څومره چې تا واغستو هغه ځای کې به موږ obtained لیکو، ټوټل څومره دی هغه ځای کې به ټوټل لیکو multiply by 100. لکه فار ایگزامپل زموږ سره موبایل په څومره پرسنټ چارج وو، 100% چارج وو، نو ټوټل زموږ سره څومره شو 100 شو، لاندې 100 ولیکه 100 چارج وو. بیا په دې کې څومره یوز شو، نو فار ایگزامپل 33 یوز شو، نو په obtained کې به بیا موږ څه لیکو 33 به لیکو ډیوایډ بای ټوټل خو زموږ 100% ملټیپلای بای 100. بس دا فارموله یاد ساتئ. obtained کې به موږ څه لیکو، څه چې زموږ سره راغلی، لکه مارکس څومره واخیستی شو، لکه څومره مارکس واخیسته 300 400 مارکس یې واخیستو، په ټوټل په څومره مارکس کې واخیستو 800 مارکس کې واخیستو 900 مارکس کې واخیستو، هغه په ټوټل کې لیکو او دا 100 سره ملټیپلای کوو، نو دا به موږ ته پرسنټیج راکوي. لاندې به ایگزامپلز په دې باندې موږ کوو، دا به نورم کلیر شي. لکه فار ایگزامپل اولنی یو ایگزامپل دی، یو پلار دی هغه خپلو بچو ته 4 بچي دي یا 15 بچي دي 2500 روپۍ ورته ورکړي. په دې کې د ټولو نه وړوکی چې کوم د ماشوم دی عمر نوم دی، فار ایگزامپل دغه عمر نوم دی او عمر ته 300 روپۍ میلاو شو په 2500 کې، چې ته ماشوم ته پیسې کمې واخلي دا نور به زیاتې واخلي. اوس زموږ د کوېسچن څه دی، کوېسچن دا دی چې عمر څومره پرسنټ روپۍ واخیستې. پلار چې کوم پیسې ورکړي هغه 2500 دي، یعنی دا روغې پیسې دي. عمر ته پکې څومره میلاو شوې 300 میلاو شوې. نو که مثال په تور 2500 زموږ سره 100% ښایي فول ټولې دي، نو 300 یعنی عمر د 100% نه څومره 100% ځان له واخیستو. نو فارموله څه ده زموږ سره، obtained یعنی عمر ته څومره میلاو شوې ډیوایډ بای ټوټل پلار ورته ورکړ شوې ملټیپلای بای 100. نو په دې کې د obtained په ځای باندې ویلیوز ولګوئ، د ټوټل په ځای باندې ویلیو ولګوئ. obtained کې به څه راځي زموږ سره، عمر ته څومره میلاو شوې 300، ټوټل څومره دي 2500 ملټیپلای بای 100. نو 300 ډیوایډډ بای 2500 ملټیپلای بای 100. دا په کلکولیټر باندې تاسو وکئ، 300 تقسیم کړئ په 2500 باندې، چې کم جواب در سره راغی هغه ضرب ورکړئ په 100 کې، نو د دې نه به تاسو سره راشي پرسنټیج به تاسو ته راشي. نو 12% یعنی عمر ته څه میلاو شو 12% هغې د 2500 12% هغه ته میلاو شو، یعنی که 2500 ټوټل 100% دي دا روغي، نو د څومره عمر ته څومره میلاو شو 12% ورته میلاو شو. اوس ټوټل 100 دې ته میلاو شو، نو د 100 نه چې 12 لرې کم نو څو پاتې کېږي 88. نو 88% پیسې اوس پاتې دي، وسم هغه د نور ورونو دي که هغه یې څنګه استعمالوي. دې نه بعد یو دویم اگزامپل مونږ کوو. فار ایگزامپل میټرک چې ستاسو کوم ایگزام یې میټرک کې ایگزام یې پیسې ایگزام یې لسم دولسم والا، فار ایگزامپل لسم ایگزام دی 550 مارکس دي، نهم یو کس ایگزام ورکوي، ټوټل مارکس څومره دي 550 دي په 9th کې. فار ایگزامپل همدغه عمر دی د څومره مارکس واخیسته په 550 کې 481 مارکس ته واخیسته. کوېسچن زموږ نه څه دی، د عمر پرسنټیج څومره دی. فار ایگزامپل زموږ سره یو کالج دی، هغه کالج کې عمر ته وایي
چې ستا کم سے کم په نهم کې 80% مارکس وي. که 80% نه د مارکس کم و تا ته به ایډمیشن نه میلاویږي. اوس عمر 481 مارکس اخیستی دي په ټوټل 550 مارکسو کې، نو د عمر به څومره پرسنټیج راځي؟ فارمولا percentage is equal to obtained عمر څومره واغسته divide by total څومره دی multiply by 100. نو obtained عمر څومره راغسته 481 total څومره دی 550 او 100 کې multiply کې just 12 یوز ولګوي. obtained کې 481 راغی، ټوټل کې 550 راغی multiply by 100. دا چې بیا په کیلکولیټر باندې تاسو وکړئ 481 په کیلکولیټر کې ډیوایډ ساين ډیویژن پکې 550 باندې دا ډیوایډ کې 481 ډیوایډ by 550 multiply by 100. د دې نه به زموږ څومره راشي پرسنټیج زموږ څومره راغی 87.4. د عمر مارکس څومره دي 87.4 یعنی 550 550 زموږ 100% مارکس وو. دغه 100% نه 481 مارکس عمر واغستو. نو د عمر پرسنټیج یعنی د 100% نه عمر 87.4% مارکس دا واغستو. په کالج کې شرط سو چې د 80 نستا پرسنټیج په 9 کې سیوای، نو د پرسنټیج خو 87 دی، نو د ایډمیشن ملاویږي. دا شان د نور کلیر کېدو لپاره یو بل एग्जांपल فار ایگزامپل زموږ سره 3 کسان دي یا 4 کسان دي، هغه یو بزنس کوي او په هغه بزنس کې میاش بعد چې دی وخت نو دی 45000 روپۍ منافع دی ته وشو. فار ایگزامپل 3 کسان دي، 100 کسان دي یا فار ایگزامپل 4 کسان دي، 4 کسان دي، هغه یو میاش بعد هغه ته 45000 روپۍ وګټلې شوې. عمر په دې کاروبار کې شرکت کړو او په دې کې د کاروبار کې عمر ته ویل شو چې ستا په ګټه کې 27% حصہ یعنی کومه ګټه چې وشو په دې کې به 27% ستای، نور چې کومه پاتې شو لکه ټوټل 100% ګټه څومره ده 100%، 27% عمر واغسته، نو 73% نور چې دا به د 3 کسان په خپلو کې تقسیموي. خو عمر ته دا مخکې نه ویل شو دي چې 27% دا ستای حصہ ده. نو اوس کوېسچن کې موږ ته څه وایي که ټوټل ګټه 45000 شوي او د عمر حساب کې دا اوس لک ډیفرنٹ کوېسچن دی. د عمر پرسنټیج موږ ته معلوم دی چې د عمر پرسنټیج څومره دی 27% په هغه د 45000 نه اخلي. نو دا موږ ته معلومول دي چې یاره عمر څومره پیسې به عمر ته ملاویږي په 45000 کې. نو فارمولا زموږ څه شته percentage is equal to obtained divide by total multiply by 100. په دې کیس کې اوس دا کیس لک ډیفرنٹ دی، ولې په دې کیس کې زموږ پرسنټیج ګیون دی 27% دی، ټوټل هم زموږ سره ګیون دی یعنی ټوټل منافع څومره شو 45000 100 کانسټنټ دی دا خو ګیون دی. obtained means دا موږ ته معلومول دي چې د عمر څومره پیسې راغلي. په دې کې به مخکې एग्जांपल کې ګوره 481 obtained به ګیونو، په دې کې obtained د عمر پیسې معلومول دي پرسنټیج ګیون دی. نو بیا هم جست ویلیوز پوټ کړئ، ویلیوز زموږ سره نون دي د پرسنټیج په ځای 27% موږ پوټ کو، obtained خو معلومول دي او دا زموږ څه شي 45000 ټوټل دي multiply by 100. وس په دې کیس کې زموږ سره obtained معلومول دي، obtained به موږ یوازې پریدو، کم چې معلومو هغه به یوازې پریدو کنه. 45000 دا خو زما مطلب د obtained نه دا جدا کول دی 45000. نو 45000 به څنګه ختموم دې سایډ لپاره په 45000 کې ملټیپلیکیشن ورکم، پس کې 45 درې صفرونه 45000 کې ول موږ ملټیپلیکیشن ورکو، نو دې 45000 او دې 45000 سره وکړو یو بل ختم کړو. خو 45000 ایکوالټی ده، دلته تاسو ایکوال نشانی نه. ایکوالټی مطلب دا دی چې څه کار مونږ لیفت ته کوو هغه به رایټ ته کوو. نو چې تا دې طرف ته رایټ ته تا 45000 ملټیپلای کړی دی، نو لیفت طرف ته د 27 هم 45000 ملټیپلای کوو که نه. اوس زموږ څه 45000 ختم دی، صرف څه پاتې دی 100 پاتې دی. 100 هم ختمول غواړو خو 100 دلته په ملټیپلیکیشن کې دی، د obtained څخه خواته په ملټیپلیکیشن کې دی. نو 100 چې مونږ ختمو نو دا طرف به په 100 باندې ډیوایډ کو، دا طرف به هم په 100 باندې ډیوایډ کو او دا ګس طرف به هم په 100 باندې ډیوایډ کو. یعنی مطلب څه دی دا به زموږ دلته به صرف obtained پاتې کیږي، دلته څه پاتې شو او مین obtained پاتې شو. ښه لیفت طرف ته دې طرف ته زموږ 127 نو دا راغی 27 45000 موږ ملټیپلای کړو کنه، ملټیپلای بای 45 سوري دا رائټینګ لګ دا ورسته سلایډز کې بتا سو تا کلیر شي 1 2 3 45000 ملټیپلای شو او 100 څه شو 100 ډیوایډ شو 1 2 100 ډیوایډ شو. سوري که رائټینګ باندې تاسو نه پوهیږئ خیر دی، ورسته سلایډز کې دا کلیر لیکل شوی تاسو وګورئ. 27% از ایکوال دا خو مخکینه دی obtained
45,000 چې دي دا ختمول دي د دې ځای نه دا موږ ملټیپلای کړو دواړه سایډونو ته دا به دې ځای کې دلته دې سره راځي او دا 100 به دلته ډیوایډ کیږي لکه لاندې تاسو وګورئ obtained یوازې پاتې شوی د 27 سره ملټیپلای شوی د 45,000 او ډیوایډ شوی د په سمانی په 100 باندې بیا په کیلکولیټر باندې تاسو وکړئ 27 ملټیپلای کې د 45,000 سره او بیا تقسیم کړئ په 100 باندې دا په کیلکولیټر باندې کیږي نو د دې نه به زموږ انسر سره شي انسر به زموږ سره شي 12150 یعنی ټوټل زموږ سره پروفټ څومره راغلی او ټوټل منافع زموږ سره څومره راغلوه 45,000 راغلوه او عمر ته به څومره میلاو شو په 45,000 کې عمر ته 45,000 کې میلاو شوې 12,500 نو دا زموږ سره نننی ټاپک و پرسنټیج اسانه فارموله ده چې پرسنټیج تا ته څوک معلوم کا نو ته تاسو وکړه چې څومره دا اخیستې دي که پیسې دي که مارکس دي که نوره صحیح ده او ټوټل څومره دي obtained او ټوټل تاسو ته معلومه تاسو پرسنټیج معلومولی شئ تھینک یو که تاسو څه کوېسچن دی ټاپک څه کنفیوژن نو کمنټ کې ضرور ولیکئ زه به تاسو ته انسر درکولو کوشش وکړم السلام علیکم